د مایتنو ورده ګولد دی اطلاعاتو فرهنګ ریاست مسلونو چا کوله سولایته د خپل سفر پترڅ کې د یاد ولسولایي عامه کتابتون چې د تیرو جګړو لامله سخت جنمن شوی او بیرته پرانیست دی عبدالادت د لطو فرحنګ رئیس د چک ولسوالي له قومي مشرانو علماو او مجاهدینو سره په لیدنه کې ویل دغه ولات وګړي د تعلیم جهاد او فرحنګ سره د مين او ولالتیا په برخه کې مستثنا دي نو دغه ولشتې دو مجاهدینو یو تاریخ زنده یو ساتل په ولسوالي کې یو مناجر په هغه باندې لټو او شهيدانو نو مناولیکو چې دا کتابتون یا کتابخانه چې د تیر زم په هاله وخت کې مناسب پڑھونکې حالت کې پاتې شوهغه او تاسو ډېر شکر دی چې د اسنامي امره پرتاکس دا او د مجاهدینو په کامیابی سره رب العالمین ډېر شکر ساينم کو تاسره پر برګکل د شهيدانو په یاد کې په هغره ځکه چې څورلا ساوځيدي یو منور جوړ شي او دې موږ او شهيدانو هغه نمونه یو یاد باقی پاتې شوی وي بلخ دغه ولسوالي ځوانان دلته د امه کی تاکتون پرانستلو ته خواخدي خو غوښتنې دا وه چې دغه کتابتون ته میاري وداني جوړه او په کتابونو یې غنیکړي دغه کتابتون په لاندې چریده په یو بل د کلینیکې دا او د دې وداني په لاندې ځنګړي وداني نه لري او د موږ د اطلاعاتو پر هنګ ریاست او همدارنګ د اطلاعاتو پر هنګ وزارت څخه خيله دره چې د دې دپارې ودنګړي وداني جوړه کو او په لاندې چری دي دې کتابو د خپل دپارما ما او مكتب څخه امانت فتوجا میزونه راولڅ ترڅوغه کتابونه دلته پکېګدما دی ویلو د چیخ خغلی مجاهد او ورسره مل پلاوی دی چک ولسوالي لزینو تاریخي سیمه او برخه نه بند نه حملیدنه وکړه او ډاډي سرګانکړ شه دغه ولسوالي ته بعد د سیلانیانو په پا پامراړه ولو کې حلځله وکړي